د ښکلو دښتو شنو درو او دنګو غرو وطنه. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند او مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي محترم وزیر مولوي نجیب الله حقانی په حضور کې د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت او خصوصي مخابراتي شرکتونو ترمنځ د 315 میلیونو افغانیو په ارزښت په لرې پرتو سیمو کې د مخابراتي خدمتونو رسولو قراردادونه لاسلیک شول. محترم ملا صاحب د یادو قراردادونو د لاسلیک کېدو پر مهال وویل موږ خپل وس کړی دی ان شاء الله بیا به کوو د موږ ذمہ داري ده د خپل ملک او د خپل ولس لپاره موږ یو مسؤلیت لرو خامخا دا نه وایي چې موږ حاکمان موږ خادمان یو د دې ملک خپل وس وکړو ان شاء الله خپل توان وکړو او ستاسو نه دغه همکاري غواړو چې په کوم ځای کې مثلا د ولس یو خیر ښېګڼه یو وسایي په تاسو باندې کېږي هغه باید تاسو وکړئ چې په موږ کېږي هغه به موږ وکړو. محترم ملا صاحب زیاته کړه اسلامي امارات په افغانستان کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره کړې او د ټولو هغو ملي سوداګرو او پانګوالو له هڅو قدرداني کوي چې د هېواد د اقتصادي ودې په موخه پانګونه کوي. د دغو قراردادونو له مخې به افغان مسیم او MTN مخابراتي شرکتونه د کندهار، نورستان، بدخشان، ارزګان، زابل، کونړ، ننګرهار او کابل ولایتونو کې د 33 سایټونو د جوړېدو له لارې په هغو لرو پرتو سیمو کې چې خلک مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی نه لري مخابراتي خدمتونه وړاندې کوي. در باندې ویاړم د پتمنو نومیالو وطنه.